الله والله والله والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. آیت نمبر 13 کې غزوه بدر سره مختصره تذکره وشوه، او هغه دلیل بیان شو عقلی او نقلی د پاره د تردید د نسواراو. په دې آیت کریمه کې الله د دنیا د محبت نه انسانانو لره منه ورکړې ده، چې د دنیا بعضی سیزونه داسې دي چې په هغې کې الله لذت او میټاس ښودلی دی، خوږوالی په هغې کې پروت دی، خو انسان ستا مقصد د الله عبادت دی، دغه به په قدر ضرورت استعمالی، د هغې نه زیات به یې نه استعمالی. زوینه للناس ډولې کړې شوي دي خلکو ته، حب الشهوات محبت د خواهشاتو. شهوات دا جمع د شهوت ته، او دا ویلی کېږي هر هغه څیز ته چې دا نفس او زړه یې غواړي. نو الله وایي زړه چې کوم څیزونه غواړي د هغې دا محبت د خلکو په دې زړونو کې زیات کړی شوی دی. او دا چا سوا کړی دی؟ دا وساویسو د شیطان، د شیطان وسوسې چې دي هغه زیاتې وي، نو د هغې د وجې نه دنیا دا محبت د انسان په دې زړه کې سیوا کیږي. د دې وجې نه ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه فرمایلی وو چې الظلمات خمسه والسروج له خمسه، چې پنځه تیارې دي او د هغې دپاره پنځه رڼاګانې پکار دي. نو اول یې په هغې کې ذکر کړی وو حب الدنیا ظلمه والسراج له التقوا، چې د دنیا دا محبت، د دنیا د سیزونو سره محبت دا تیاره ده، او د دې دپاره الله رڼا چراغ او ډیوه چې رالیږلې ده هغې تقوا رالیږلې ده، چې د دې نه بنده ځان وساتي. والخیل المسومه من النساء د زنانونه، والبنین او د زامنونه، والقناطیر المقنطره او د خزانو جمع کړی شوونه، من الذهب د سرو زرونه، والفضه او د سپینو زرونه، والخیل المسومه او د اسونو نشاندارونه ښایسته کړی شوونه، والانعام والحرس او د سارو او د فصلونو. الله دا اوه سیزونه ذکر کړي دي چې د دې محبت د خلکو په دې زړونو کې ډېر کړی شوی دی. په هغې کې اول نساء ذکر کړي دي، زنانه، د زنانو سره طبیعي فطري محبت د خلکو ډېر وي. والبنین او دویم زامن، دریم خزانې جمع کړی شوی، مقنطره هغه خزانه چې هغه انبار کړی شوی وي، په یو بل لپاسه کړی شوی وي، سره زر او سپین زر، دغه شان هغه اسونه چې نشاندار دي او ښایسته کړی شوي دي، او ساروي او فصلونه. نو یو محبت د زنانو، دویم محبت د بچو د زامنو، دریم محبت د خزانو، څلورم محبت د سرو زرو، پنځم محبت د سپینو زرو، شپږم محبت د اسونو نشاندارو، اووم محبت د سارو او د فصلونو. تنویر الجنان کې لیکلي دي چې د انسان و ورځې زندگی ده عموما، او دغه و ورځې زندگی په دې سیزونو په حصول کې تیره شي، نو بنده د الله عبادت ته وزګار نشي، فارغ نشي. انسان چې ځوان شي، نو د مینه له دې سره چې زه واده وکم، بیبی می، نو څه زندگی په دغه کې تیره شي، بیا د زامنو په حصول کې زندگی تیره شي، بیا خزانې جمع کوي، کله سره زر کله سپین زر، چې مخکې ژوند مې پې بهتر وي، نو په هغې کې ډېر وخت ضایع شي، او د الله د عبادت نه بنده غافل شي. بیا د سورلۍ انتظامي هغه زمانه کې اسونه وو، او دې زمانه کې دا جدید کم آلات د سورلۍ چې دي دا تی مراد دي، او د هغې نه پس بیا د سارو او د فصلونو د پټو د جیدادونو دې تګی شي، او هغه شهوتونه د په زړه کې پیدا شي چې نفس دغه سیزونه غواړي. نو الله رب العزت وایي چې دا خپله زندگی د دې سیزونو په حصول کې ډېره مه ضایع کوه، بس دا سیزونه دومره حاصل کړه څومره چې ستا ضرورت دی، باقی دا سیزونه دې تا زما د عبادت نه غافل نه کړي. ځکه چې کله د عبادت د هغې په مابین کې حایل د نصابو د زامنو د بچو محبت جوړ شي، یو طرف ته مخلوقی بل طرف ته خالقی، نو معصیت د خالق راشي د وجې د رضا د مخلوق نه. او علما ذکر کوي چې معصیت د خالق چې دی دا په رضا د مخلوق کې لټول دا نه دي پکار، بلکې رضا د مخلوق ترک کا، او محبت د الله او رضا د الله چې دا هغه حاصله کا. ذلک متاع الحیات الدنیا،
دا سيزونا سلگا سکا دا جون دا دنیا دا اللاوی دا خود مرگ پور استعمل گری دی دا غینا پس بیا استعمل گری نشی کرده دی وجن آغا حدیث کی عمر عزی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکل انسان مرشی نو دری سیزونا دا سر زی یو دا دا رشتہ دار دویم دا دا مال او دریم دا دا عمل دا دو سیزونا دا نا پاتکی گی رشتہ دار او دا دا مال او دریم سیز دا دا سر زی چا آغا عمل دے او عبادت دے نو آیت کریمہ کی ام بیائنی ہی دغا مسئلہ دا چی دا کم سیزونا چی یاد کرے شو کاغا بی بیانی دی کا زامن دی کاغا خزانی دی کا سرزر دی کا سپینزر دی کاغا گاڑی دی اسون دی کاغا ساروی دی او کاغا فصلونا او جیدادون دی کاغا زمکی دی دا طول سیزونا پاتی کی گی دا بند سر یو عمل زینو اللہ وی دا سکا دا جون دا دنیا دا واللہ عنده حسن المآب او اللہ دا غسر خیست زید ورت للو دے الله وی د دې سیزونو نه زیات خواږه سیزونه په جنت کې دي زما سره دي نو بنده زما رضا ولټو دغه سیزونه به تاته هلته میلاو شي قل ورته ووایه ای پیغمبره اؤنبئکم آیا خبر درکم زه تاسو ته په دې اؤنبئکم کې د حمزه چې دا وایي دا استفهام تقریری دی احسن الکلام کې شیخ عبدالسلام صاحب لیکلی دي او استفهام تقریری دپاره د شوق د مخاطبینو دی یعنی چاته چې دا وروستو کلام کیږي دا غي شوق د دې سره پیدا کوي ځکه یې استفهام تقریری دا وړې ده او په قول کې اشاره ده زاد المسیر وای د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت تصدیق ته چې دا نبی چې دا خبرې کوي نو دا ځان نه کوي بلکې دا د الله د طرف نه ته ویل کیږي ځکه دته فرمایي چې ته ورته ووایه بخیر من ذالکم په ډېر غوره سره د دینه دا کوم سیزونه چې ذکر شو د دینه درته غوره سیزونه زه ونه خایم للذین اتقوا د پاره دا کسانو چې ځانې بچ کړی دی د شرک نه او د محبت د دنیا نه عند ربهم پنیز د رب د دوی باندې جناتون باغونه دي جنات جمع ذکر کړل یعنی ډېر زیات دي تجری چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د هغې نه نهرونه لاندې د هغې نه نهرونه به څنګه بهیږي د علما ذکر کوي مفسرین چې یا خو مطلب دا دی چې دا انسان کوم ځای کې اوبه غواړي نو هلته کې به دته اوبه مهیا وي او یا مطلب دا دی چې د دې د محلاتو د دې د هغه بنګلو مخې ته به الله نهرونه بهیي خالدین فیها همیشه به دی په هغې کې الله ویل ته همیشوالی دی یعنی صفانی ژوند د جنت نه دی بلکې همیشه همیشه د پاره ژوند دی هلته او حدیث کې هم راځي چې په ورځ د قیامت باندې به مرګ راوستلی شي نو یوزبح هغه به حلال کړی شي ذبحه به کړی شي او بیا به یو ملایکه چغه ووایي چې یا اهل الجنه خلود فلا موت اے جنت والو بس همیشوالی زندگی هو مبارک شه د دینه پس بیا مرگ نشتا او جهنميانو ته به هم اواز وکړلی شي یا اهل النار خلود فلا موت اے ور والو همیشوالی دی د دینه پس مرگ نشتا او آیاتونو د قران کې هم بعضی زینو کې راځي چې جهنميان به مرگ غواړي چې په مونږ دی مرگ راشي خو مرگ به بیا راتللی نشي ځکه الله وی خالدین فیها غجوند د همیشوالی دی دی به پاغه جنتونو کې د نیکان همیشه وي و ازواج مطهرتون او د دې لپاره بیبیانی به وي پاکې کړې شوي د بیمارۍ نه د حیض نه د نفاس نه د غرنګې د جسمانی امراضو نه د دې نه به الله هغې پاکې کړې وي و رضوان من الله او رضامندتیا به یې د طرفه د الله نه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د جنتیانو ته به الله وفرمایي چې جنتیانو ستاسو په زړه باندې څه ارمان شته څه نعمت کمی شته چې زه یې درکم نو دوی به ووایي چې الله هغه ټول نعمتونه خو مونږ ته حاصل شوي دي مونږ ته بل څه نعمت ضرورت نشته نو الله به وفرمایي چې احل علیکم رضوانی فلا اسخطو بعده ابدا چې زه نن ورځې په تاسو باندې خپله رضامندتیا چې دا عامه کومه او زه به ستاسو نه د دې نه پس چېرته هم خفه نه شم ځکه الله وی ورضوان من الله او رضامندتیا د طرفه د الله نه هغه ځای داسې دی چې هلته کې به د بنده نه الله رضا وي والله بصیر بالعباد او الله لیدونکی دی خپلو بندګانو لره الله د بنده عمل ومیني او الله د بنده قول ومیني الله د بنده په اراده باندې هم پوهیږي چې زما د بنده په زړه او دماغو کې څه چلیږي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین Allah, Allah, Allah.